د اختر خوږې شېبې وې د اختر خوږې شېبې وې د سهار 8 بجې وې د فریاد آوازه وشوه ویل مې خدایه خیر وکړي د فریاد خواته روان شوم په لیدلو یې حیران شوم هایدره کې ماشوم ناست و پلار قبر ته یتیم ناست و اخ په سر یې بادولې قبر خاورې ښکلولې تړ مې اوښکې بهېدلې سره ببر چرګ روان و ورنږدې شوم غاړه یې راکړه ویلې پلار مې راپخلا کړه مور مې هم د مروره پلار مې نه اوري خبره د اختر ورځ د تېرېږي پلار مې ولې نه پاڅېږي ویلې پلار مې را ورنږدې شوم غاړه یې راکړه ویلې پلار مې راپخلا کړه مور مې هم د مروره پلار مې نه اوري خبره د اختر ورځ د تېرېږي پلار مې ولې نه پاڅېږي زه بې حده ورخطا شوم په ژړا شوم په سلګو شوم هېڅ بانه نه جوړېدله بله لاره نه راتلله ویل مې پلار دې نه پاڅېږي مړ شوی نه غږېږي ویل مې زه کور ته دې لاړ شه او خوږې مور ته دې لاړ شه پلار دې په دې ډېر دردېږي ستا چې اوښکې رابهېږي ته تر څو به کړې خفګان اوښکې دې پاکې که قربان په دې درد او په ژړا کې ماشوم اوښکې کړلې پاکې په دسمال کې وې راوړې څو ټوټې یې وې ګنډلې ویله پلاره ستا جنډې دي زما د تېر اختر جامې دي ویلې پلاره ستا جنډې دي زما د تېر اختر جامې دي زما په اوښ کلون ګریوان شو رانه ورک ځمکه و اسمان شو را سره یو څو پیسې وې غټې نه وې خو وړې وې ویل مې دا پیسې ته واخله ځان ته نوې جامې واخله ماشوم لیک شان ته ګونګی شو بیا په شونډو کې مسکی شو ده غوښتل وکړې خبره خو سلګو ترېنه نیوله ده غوښتل وکړې خبره خو سلګو ترېنه نیوله ویلې خور ته جامې واخلم که پې ورور ته جامې واخلم مور مې هم ډېره بیماره به ژړا کړې تر سهاره زه د کور و سرپرست یم پلار مې نشته زه بدبخت یم زه د کور و سرپرست پلار مې نشته زه بدبخت یم مول خپل خپلوان دې نشته ګاونډي کوم خان دې نشته چې پیسې لږ درله درکړي هم جامې لږ درله درکړي ویلې زموږ ډېر ګاونډیان دي هم خانان دي هم حاجان دي یوه ورځ مې مور ورغلې خان له کوره وشړلې ډېرې کړې وې خبرې سپکې سپورې هم کنځلې ویلې زما ډېرې پیسې دي ما ته هر څه نه خوږې دي درنه تنګ یم ګاونډیانو خدای مو ورک کړه غریبانو زه ورکېږی تور سرې بیا چې را نه شي سوالګرې چې مورکۍ مې کور ته راغله په سلګو شوه په ژړا شوه ما نه یې پټه کړه خبره زه خو پوه یم لاوله چې مورکۍ مې کور ته راغله په سلګو شوه په ژړا شوه ما نه یې پټه کړه خبره زه خو پوه یم لاوله د ماشوم په دې خبرو د کیسې په اورېدلو زه له ځان سره لګیا شوم او خان ته په غوسه شوم ما ویل خانه پیدا کړی چای خانه ما ویل پیدا کړی چای خانه ته خان کړی خانه چای تکبر کړي دومره ولې غرور کړي دومره ولې هم د حج هم د نمره و هم د سکات هم صدقه وه خانه ښه په دې پوهېږي ته له خدای نه نه ډارېږې خانه ښه په دې پوهېږي ته له خدای نه نه ډارېږې او په غریبو خندا مه کړه لیک ریوان کې شره وکړه ویلې پرېږده ګلداده دنیا شوې بې ایمانه عجیبه وه جادوګره ماشوم وکړه یو خبره وی اختر د مؤمنانو نه بلکې د خانانو ده درنه لاړم ورورکه دغه ورځ د مبارکه خان کیسې اختر شیبې دي خوږې نشته بس ترخې دي زم کباړ راټولومه په همدې به مور ساتمه زم کباړ راټولومه په همدې به مور ساتمه دا د یتیم ماشوم کیسه له زهرونه ترخه وه لیک خو غوږ شه راته ګرانه خفه نه شې رانه خانه حقیقت خو لیک ترخه وي خو په حاصل کې خواږه وي حقیقت خو لیک ترخه وي خو په حاصل کې خواږه وي ته ښې مزې چکوې خانه په غریب نخرې چکوې خانه حج او نمرې چکوې خانه ریا ارادې چکوې خانه شپه ورځ سجدې چکوې خانه ګمان مې نشي جنت دې نصیب شي نه ګمان مې نشي چې جنت دې نصیب شي نه توجه نه مو نړۍ مننه